خوب وینم د نوي جنگ د عزم تیاری کوي خوب وینم د نوي جنگ د عزم تیاری کوي خلق د خپل کور په دیوالونو کې سوري کوي او زه د دې دنیا په چلند ولې نه پوهېږم ما بیا یې ځنګل ته په خپله آبادي کوي او زهر مې خوړلی دي هغه هم په تیزابو کې زهر مې خوړلی دي هغه هم په تیزابو کې مرګ راته حیران دی چې څوک داسې خودکشي کوي زهر مې خوړلی دي هغه هم په تیزابو کې مرګ راته حیران دی چې څوک داسې خودکشي کوي او څوک چې ټوله ورځې د مرغانو پنجرې جوړی څوک چې ټوله ورځې د مرغانو پنجرې جوړی تا خدای غره ته کیسې د ازادي کوي او خدایا چې تر ننه یې زما د جیب سیګرټ وسکل خدایا چې تر ننه یې زما د جیب سیګرټ وسکل ما ته خندا راشي هغه خلک بدماشي کوي او ستا په هر باړه د لا اله وظیفه وایمه ستا په هر باړه د لا اله وظیفه وایمه ستا په مقدسو سترګو خلک دینداری کوي ستا په مقدسو سترګو خلک دینداری کوي او ما د دې روان دور د ژرندې نه راوباسه ځان راته باقره مسلسل سوال او زاری کوي مننه یو څو شعرونه په دې هیله چې دغه ملګرو خوښیږي غواړم چې ستاسو دغه چینل په واسطه زما غږ خلکو ته ورسیږي دا داسې شعرونه دي چې په کتابي شکل شته بلکې په دغه سوشل میډیا و ما نه ویلي نو غواړم چې د خلکو ته ورسیږي غزل دی چې دښته ده تږې یم دومره پکې زه سړیا دښته ده تږې یم دومره پکې زه سړیا کاړي زبېښم ترې راوباسم اوبه سړیا او د ښار د خلکو نه لګیا د تیرې سترګې لویږي غوږ رانږدې کا بس نور مه راوړه رانجه سړیا د ښار د خلکو نه لګیا د تیرې سترګې لویږي غوږ رانږدې کا بس نور مه راوړه رانجه سړیا او توره تیاره د چا یادونه سویلې اوښکې توره تیاره د چا یادونه سویلې اوښکې زما په خیال خو موسمونه دي پنځه سړیا توره تیاره د چا یادونه اسویلې اوښکې زما په خیال خو موسمونه دي پنځه سړیا او څاڅکې رالویږي او جینۍ ورته منګی نیولی څاڅکې رالویږي او جینۍ ورته منګی نیولی څادر راځوړندی لوند خیش په دیواله سړیا او چونه په مخ رنګ په لاسونو او سوری لمنه په ټول بازار کې خلکو ماته رالیده سړیا چونه په مخ رنګ په لاسونو او سوری لمنه په ټول بازار کې خلکو ماته رالیده سړیا او شعر دی چې یو نور شعرونه دي چې سالار صاحب نوي شعرونه دي چې خلک ورک شوي تصویرونه خلکو ولګول په رڼا ورځې څراغونه خلکو ولګول په ما او تا به څنګه نه لګي فتوې د کفر په فرښتو هم الزامونه خلکو ولګول په ما او تا به څنګه نه لګي فتوې د کفر په فرښتو هم الزامونه خلکو ولګول د قبلولو نه خبر نه یم خو دومره وایم چې د سجدو په نوم سرونه خلکو ولګول د قبلولو نه خبر نه یم خو دومره وایم چې د سجدو په نوم سرونه خلکو ولګول او د چا په خیال خاطر کې هم چرته باقره نه په داسې ځای کې قدمونه خلکو ولګول په داسې ځای کې قدمونه خلکو ولګول او یو څو نور شعرونه دي چې سالار صاحب شعرونه داسې دي چې بیا مې په زړه راورېدل د چا یادونه خدایا بیا مې په زړه راورېدل د چا یادونه خدایا څومره درانه د مالوچو دیوالونه خدایا او چې دوی را ګوري ورته زه ورته کتلی نشم چې دوی را ګوري راته زه ورته کتلی نشم زما په سا باندې ژوندي کړه تصویرونه خدایا او په خوب کې ټوله شپه له کاڼو نه بالښت جوړوم چې ویده کېږم سر ته کېږدم خپل لاسونه خدایا او دومره یم تږې په هغه ځای کې اوبه راوځي چېرته چې کېږدم خپل ستړي قدمونه خدایا دومره یم تږې چې هغه ځای کې اوبه راوځي چېرته چې کېږدم خپل ستړي قدمونه خدایا
او یو څو نور شعرونه دي سالار صاحب چې نوي شعرونه دي چې لا علاج بیماری دا لا علاج بیماری دا چا پریخی شاعری دا لا علاج بیماری دا چا پریخی شاعری دا چې می کړي زندگی دا ما هم کړي خودکشي دا د سیګریټ لوګي غړیږي نن سټمه تنهایی دا د سیګریټ لوګي غړیږي نن سټمه تنهایی دا خوري می خپل اذیتونه په ما روک دی مایوسی دا خوري می خپل اذیتونه په ما روک دی تنهایی دا او یو نوي نور شعرونه دي چې دغه بیخي نوي دي شعرونه داسې چې توره شپه وه اوازونه راپسې وو په کوټه کې دیوالونه راپسې وو ما څادر دومره په شړک راوچت کړی چې تر کوره کاغذونه راپسې وو ما څادر دومره په شړک راوچت کړی چې تر کوره کاغذونه راپسې وو ټوله ورځ به تږی تږی ګرځېدمه او په خوب کې به سیندونه راپسې ټوله ورځ به تږی تږی ګرځېدمه او په خوب کې به سیندونه راپسې وو نه د چا سترګو کې اوښکې نه د چا سترګو کې شګې لپې لپې غورځومه د هوا سترګو کې شګې ستا په رنګ خلک پوهېږي چې د زړه په رنځ اختی ولې اچوي باقره د دنیا سترګو کې شګې سالار صاحب شعرونه غوري طلب شعرونه دي چې د خوشبویي د مر خبر راته هوا رانه کو ګل دې په لاسو کې شومناوې مګر تا رانه د خوشبویي د مر خبر راته هوا رانه کړو ګل دې په لاسو کې شومناوې مګر تا رانه کو او ناشکره نه یم هر څه یې راته راکړه مګر چې کوم یو څیز مې ترېنه غوښتی ولا رانه کو ناشکره نه یم هر څه یې راته راکړه مګر چې کوم یو څیز مې ترېنه غوښتی ولا رانه کو او د ډوبېدو احساس به هر چا راکولو خدایا خو د دریاب نه د ویستلو لاس هېچا د ډوبېدو احساس به هر چا راکولو خدایا خو د دریاب نه د ویستلو لاس هېچا رانه کو او چې ورانومې زمانې به پکې ولګېږي داسې داغ نه و چې په زړه راته دنیا رانه او د بېوسۍ خوشبو اوس هم لاغه خط نه راځي باقره ماته د خپل ژوند حق خپل بابا رانه زراب صاحب د ډالۍ وي چې محبت چې کوم دا خو به مې حال وي په اوږه به مې څادر په زیستا شال وي محبت چې کوم دا خو به مې حال وي په اوږه به مې څادر په زیستا شال وي په یوه یوه خبره دې زه خادم په یوه یوه روپۍ ملم خوشحال وي په یوه یوه خبره دې زه خادم په یوه یوه روپۍ ملنګ خوشحال وي سالار صاحب ته به وایې زه یې ولیدمه پټ شو رالوېدلی به په ما باندې دیوال وي ته به وایې زه یې ولیدمه پټ شو رالوېدلی به په ما باندې دیوال وي او ستا یادونه مې په زړه کې نه اوسېږي ماشومان د خپلې مور نه هم یریږي ستا یادونه مې په زړه کې نه اوسېږي ماشومان د خپلې مور نه هم یریږي یا به غم ساتم په زړه کې او یا درد په یوه پیسه کې دوه خپې نه ځایېږي یا به غم ساتم په زړه کې او یا درد په یوه پیسه کې دوه خپې نه ځایېږي ستا د وړاندې ستا د غم د وړاندې څه دي نور غمونه د اسمان نه لاندې ځمکه نه ښکارېږي چې هر څومره د چا زړه ساتم باقره پس همدومره رانه خلک خفه کېږي باقر صاحب ستاسو چې کله اولنی کتاب چاپ شو 5 موسم بیا دویم د هوا سترګو کې شګې دا دوه نامې چې کومې دي نو دې ته چې اکثریت خلک دا سوال کوي چې 5 موسم خو لکه د فطرت خلاف دي 5 موسم خو وینه دغه شان د هوا سترګو کې شګې نو د هوا خو سترګې نه او دریم کتاب چې ستاسو د تږي ساز کې ساز کې خو تږي نه یانړي نو دا څنګه نامې بیخي دي چې دا خلک هم د دې نه خبر شي مات خوبونه زه په ماتو سترګو باندې ګورم تږي ساز کې راورېږي د 5 موسم باران دی دغه سوال ډیر خلک کوي ډیر ملګري کوي زه اصلت کې زما دغه شعر چې دی د فطرت نه باغی دی
د هوا سترګو کې شګي وختي زراب لالا هم دغه پوښتنه وکړه چې ماته څو ملګرو ویلي چې دغه دې سمانه اکثر ملګري نه پوهېږي چې هغې بالکل یو خو دغه دی چې پښتانه چې دي دوی دغه د پوهې ماده ډېره کمه لري ځکه چې ایجوکیټډ لکه تعلیم یافته خلک پکې ډېر کم دي بې سواده خلک پکې زیات دي نو دغه سوالونه به راولاړېږي نور به هم راولاړ شي خو دغه خبره داسې ده چې پنځم موسم ما د خپل ذات موسم ته ویلی دی په ما کې دننه یو موسم پروت دی انسان کله بیمار شي کله ښه شي کله خوشحال شي کله ژاړي کله خاندي دغه یو موسم په انسان کې کیفیت انسان کې موجود دی دغه کیفیت له تاسو پنځم بالکل دغه اذیتونو کیفیتونه موږ تېرېږو تږي څاڅکي چې دي دا دې کې ساینسي فلسفه ده د آبی بخارا چې کوم دی د لوګي او دغه دینه پاسه بڑا چې کوم دی دینه د باران الله پاک داسې یو سیستم جوړ کړی چې دغه هر څه دغه بڑاس نه دغه باران جوړېږي یعنې دا خو الریډي تږي دي ځکه بڑاس خو تږی دی سیراب دی نو دغه معنا مور کړی د هوا سترګو کې شګي هم په دغه معنا واخلئ ځکه چې دغه لکه دې کې دا مطلب دی چې یو سړی په ما سترګې روباسي ټول عمر په ما سترګې لکه دې کې د پښتنو یو تصویر دی لکه پښتانه ټول عمر خلک د ګریوان رانیولي دي خو زما شعرونه که دغه اوسني شعرونه وګورې زما په شعر کې د پښتنو یو تصویر دی چې هغه ما د پښتنو دغه قید او بند نه خلاص کړي دي یعنې ما د دغې خلکو ته په سترګو کې شګې ورخطا کړي او دغه بلا ډېرې معنی کېږي او کېدلی هم شي دغه مرته یو لنډ بالکل جی په دې معنی سمیع الدین ارمان ډېر بهترین لیک کړی و په هغې کې دغه څه کړي خو دغه شعر او دغه الفاظ داسې دی چې دې نه هر سړی خپل خپل کیفیت خپله معنا اخیستل کېږي اوس که په دې زه وګڼېږم زما په ذهني کومه حقه جوړه ده نو په هغه به زه فکر کوم چې ډېره اوږده شي نو په دې ډېرې خبرې کولی شي دغه عام پریکټیکل دغه د عام هغه مې درته درکړو نه چې دغه معنا مون اخیستل کېږي دې کې ساینسي فلسفه هم ده دې کې زما د ژوند زما د فکر چې کوم تصویر دی هغه هم پکې پروت یعنې ځکه اوس غږېږم نو بلا ډېرې خبرې پکې کېدلی شي بهرحال دومره خلکو ته پته ولګېده چې یاره د درې نامو سمه نه شوه په کم کیفیت کې دا تاسو دې دا نامې د کتاب ټایټل ضروري وه یعنې دغه هوا سترګو کې شګې چې دي سالار صاحب دا یعنې هوا موږ ته په سترګو کې شګې راولي یعنې ما دغه د روایت هغه باغي شوی یم که نه یعنې ما هوا ته سترګو کې شګې ورخطا کړي یعنې ټول عمر چې یو چا په ما سترګې ایستلي ما نه هغه د خپل جرأت وکړو دغه خپل هغه خاموشي ما ته کړه هغه ته مې د سوال جواب وویل هغه دغه معنا او لکه داسې زموږ یو خورکې د هغوی یو کتاب لیکلی و خاموشه چغې نو په هغوی باندې ما په انټرویو کې سوال کړی چې را تاسو خاموشه شي نو بیا چغه څنګه شوه نو هغې وی چې دا د ښځو اواز هغه نه رسي خلکو ته نو ښځې ډېر څه ویل غواړي خو هغه نه رسي نو په دې وجه دا خاموشه چغې نوم ما دې کتاب دا هم د هغې په تعریف کې راځي باقر صاحب خبرې اوږدې شوې مینوال هم په ډېرو خبرو تنګېږي نور به راته څه وایي سالار صاحب په توره شپه ستا د مړوند په تصور وده شم ستا شعرونه داسې ډېر خوښېږي په توره شپه ستا د مړوند په تصور وده شم په کاړي سر نږدمه کاړ एकदम په سر وده شم په توره شپه ستا د مړوند په تصور وده شم په کاړي سر نږدمه کاړ एकदम په سر وده شم زه چې په ماتو خپو سفر کوم منزل ته رسم زه چې په ماتو خپو سفر کوم منزل ته رسم زه چې په ماتو شیشو سم له منظر وده شم ډېر ښه او خدایه په خوب کې راپسې وي بلاګانې د شپې چې د انسان له ویرې زه په مازدیګر وده شم بس دومره ستړی او ستومانه زه له کاره راشم ضرب لاله تا ته همداسې ستا د ژوند بس دومره ستړی او ستومانه زه له کاره راشم څنګه چې وټکوم زه نو د کور ور وده شم زه نو د کور ور وده شم په ټول وجود کې ګرځېدمه ټوله شپه ورپسې زړه مې په لاس کې ولیدل مې سینه ورپسې او زه د خپل ژوند تصویر ته ګورم په دغه نظر بس یو ماشوم دی بنده شوې دروازه ورپسې زه د خپل ژوند تصویر ته ګورم په دغه نظر بس یو ماشوم دی بنده شوې دروازه ورپسې شا به تکړه شه اوس په ټوله لاره سر خوځوه شا به تکړه شه ارمانونه اوس کوه ورپسې او دلته یو څوک دی چې ګرځېږي عینې پسې تل دلته یو څوک دی چې ګرځېږي عینه ورپسې
او د یو کاغذ نه مې کشتۍ کړه د یو کاغذ نه مې کشتۍ و جوړه کړې چرته باقر راغله د دریاب نه بیا څپه ورپسې ډېر ښه راته یاد شو په اسمان کې چې سپوږمۍ تېرېده زه چې ماشوم وم نو اکثر به مې روپۍ تېرېده ښه راته یاد شو په اسمان کې چې سپوږمۍ تېرېده زه چې ماشوم وم نو اکثر به مې روپۍ تېرېده محبت ما هم کا وتا سره خو زړه مې ساته په کوم تیلي مې چې ډیوه بله کړه و مې ساته محبت ما هم کا وتا سره خو زړه مې ساته په کوم تیلي مې چې ډیوه بله کړه و مې ساته په یو ګلاب باندې مې ټول عمر عذاب تیر کړی د بیابان نه مې راوړله بارانه مې ساته او ځالې یې کړې وي او ما هم پېژندلی نه شو د چا تصویر چې د کور په دیواله مې ساته د څادر پیڅکه خو مې ځمکې ټوله وخوړله ستا په لټونو مودر د بېلتانه مې ساته باقره ما ته هر یو باب د ژوندانه یادېده چې د ژوندون په لوی کتاب کې ستا باړه مې ساته